حضرت فضیل رحمت الله تعالی علیه د الله خاص قرب مندلی او کم خاصانو چې د الله خاص قرب پیدا کی او د الله قرب ته ورسیږي هغه هر څومره چې الله ته نږدې وي خو الله ته د قرب او الله ته د نزدېکت او الله ته د رسیدو خو څه حد نشته. نو هغه چې کوم اعمال کوي کوم نیکیانې کوي نو هغه خپلو نیکیانو نه د نیکو کارونو نه د نیکو اعمالو نه هغه مطمئن نه وي. نو حضرت فضیل رحمت الله تعالی علیه به ویل که زه چېرته قسم وکړم چې زه ریاکار یم نو ما ته دا بهتر ده او غوره ده راته د دې نه چې زه ووایم چې زه ریاکار نه یم، حالانکې هغه چې په کومې مرتبې باندې الله فایز کړی و نو هغه د ریاکارۍ نه ډېر لرې و. حضرت ابو علي رازي رحمت الله تعالی علیه فرمایي چې زه 3 کاله د حضرت فضیل رحمت الله تعالی علیه صفاتي شوی و. 3 کاله ډېره لویه عرصه ده، په دې کې ډېر زیاتې واقعات راتلی شي، د خوشحالۍ، د خفګان، د اسانۍ، د تکلیف، د راحت. حضرت ابو علي رازي رحمت الله تعالی علیه فرمایي چې ما حضرت فضیل په 3 کاله کې کله په خندا او په مسکا باندې نه ولیدلی چې هغې چېرته خندلی دي او یا مسکی شوی دی. خو کومه ورځ باندې چې د هغې زوی وفات شو نو ما د هغې سره خبرې وکړې او تپوس مې ترې وکړو چې ستاسو طبیعت څنګه دی، د دې زوی په مرګ باندې خوشحالې که خفې؟ نو طبیعي خفګان خو هسې مو. وی حضرت فضیل رحمت الله تعالی علیه راته ویل چې کم کار الله خوښ کو نو زم په هغې باندې خوشحاله یم، ما ته هم هغه منظور دی، زم پرې خوښ یم.